حفظی چی؟ چند دیوار ما خونه؟ بلکل ماشاءالله دیر زبردست زیر یار. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. زما خوب دوستان څنګه ښه امیدارم تاسو به ښه دا دی ما سره ډاکټر آفتاب دی خو چکر راولګو نهه طرف ته تاسو لیدی شئ ماشاءالله ډیر زیات زبردست زی دی او څه پکې ویل غواړي مسافر له څه میسج ورکول غواړي خاص کر مونږ مسافر ته به ځم ووایو بس چې کله د خوشحالۍ د ورځ وي که ځان په زوره خوشحاله وي او څه پروګرامونه مپرامونه کوئ به ځان خوشحاله ساتئ وایي علمه د یو بل نه زارېږئ علمه د یو بل نه زارېږئ ژوندون د ژمې مازدیګر د تېر بشي نه بس ګرځئ چکرې وایئ خوندونه کوئ مزې کوئ او ښه خوراکونه کوئ بس دعاګانې احتیاط ساتئ او بس مونږ سره اوسئ او تاسو ته به پته یې همیشه چې پروګرام کېږي نو خامخا یو نه یو شی پکې پاتې کېږي څنګه چې زموږ نه نن څه پاتې شوې ده کوئله کوئله رانه پاتې شوې ده تاسو پته را دلته ډېر خنداسې دواړه ماحول دی خنداسې دواړه ماحول دی موسم ډېر زبردست دی بند کړه هغلته اور ټیټ ګڼ بل شی دی بس غوټه ده په ګټه او په لخته باندې ځکه شوړې م پاتې کړل دنیا خو پکې مونږ نه ورغستی مونږ نه ورغستی دکان نه بیا دا اوس آفتاب چې دی غوښه باندې کوي اول له سره راته ووایه دا هغه ځای دی په کوم ځای کې زموږ نه مخکې تېر شوي اختر کې دم پوخ سوځېدلی و که غوښه دې خرابه کړو نو څه وایي نه به خرابېږي بس انشاءالله خرابېدو غم بیا وای نه کوی اورې انشاءالله بس خبره چې غوښه باندې کوي چې کړهۍ لږ برابر شي اور برابر کړی دی زما زړه څه یریږي یریږي یار بیا وي د خرابېدو غم به نه کوم زه صحیح دی ګورو که نه بس بس دسته پوره دي پوره دي پوره ماشاءالله ډېر زبردست دی ماشاءالله ډېر زبردست دی
سوي دي زي باور سر سوي روان يار دا سي اورم بس دار دي اورم دير زبردست نه يار اي چن بيوتي بالکل خاموش اخره چوي دنيا سره مي رابطه ختمه نه خاموش زي شي شانتي ورا ما خون بالکل ماشاء الله دير زبردست زي يار